مونږ به ول خوله په ګټه ماته کو څوک چې پښتونخوا پسې خبرې کوي. خندان صاحب مونږ به ول خوله په ګټه ماته کو څوک چې پښتونخوا پسې خبرې کوي. زه باسط بس نور به ورته نه جاړم، زه باسط بس نور به ورته نه جاړم، یار زما جړه پسې خبرې کوي. بسم الله الرحمن الرحیم. لومبې خو زه د ثوابي اواز د ټولو مینوالو ډېره مننه کوم او ډېره شکریه ادا کوم، او خاص کار د سندان صاحب ډېره مننه کوم چې مونږ له وخت راکړو، مونږ سره ښکلي ښکلي کلامونه شریک کړو. یو دوه شعره جي وایم چې ولې دې ښکلو زه د خوږ زړګي درمان نه کړم، ولې دې ښکلو زه د خوږ زړګي درمان نه کړم، هسې جانان جانان کومه چا جانان نه کړم. ولې دې ښکلو زه د خوږ زړګي درمان نه کړم، هسې جانان جانان کومه چا جانان نه کړم. یو چې پوره کم رانه نور نیمګړی ټول پاتې شي. سندان صاحب یو چې پوره کم رانه نور نیمګړی ټول پاتې شي، د خپل غربت ملګرو پویه په ارمان نه کړم. دا غزل د سرجي شریکومه چې خیر دې کو ماتا پسې خبرې کوي، خیر دې کو ماتا پسې خبرې کوي، دا دنیا هر چا پسې خبرې کوي. خیر دې کو ماتا پسې خبرې کوي، دا دنیا هر چا پسې خبرې کوي. چرې دا خبرې زړه ته ما چوه، ډېر خلک دنیا پسې خبرې کوي. چرې دا خبرې زړه ته ما چوه، ډېر خلک دنیا پسې خبرې کوي. زه به ورته خپله ګناه ماف کړمه، ګله که څوک ما پسې خبرې کوي. زه به ورته خپله ګناه ماف کړمه، ګله که څوک ما پسې خبرې کوي. مونږ به ول خوله په ګټه ماته کو څوک چې پښتونخوا پسې خبرې کوي. خندان صاحب مونږ به ول خوله په ګټه ماته کو څوک چې پښتونخوا پسې خبرې کوي. زه باسط بس نور به ورته نه جاړم، زه باسط بس نور به ورته نه جاړم، یار زما جړه پسې خبرې کوي.